وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانا. لدينا ابتداء دعوة رجل مؤمن ذكر كيجي أو بهادري دعوة باندي نور كسان خو بني إسرائيل كي پیدا شو پت پت إيمان أو خكارا لكن دد پا قوم كسوك مؤمن نو طول د فرعون تابعدار وا صرف یو نر سړی د نجدی د قومیان نو پیدا شو بعض لیکي چې دا د خپل تر زوی وو نږدې قومي وو او نو په خامخا چې د قوم دی نو ډېر غټ سړی دی په قوم کې راغی د موسی علیه السلام طرف ته ودرېده او فرعون یې د دې ظلم نه منع کوه د دې جبر نه منع کوه د دې خلاف نه منع کوه کله چې دوی وویله تر دغه وخته پورې خو چې د موسی علیه السلام ژوند د خطره نه وه صرف دمکیانې وې مقابلې وې نو ده خپل عقیده پټه ساتلې وه خو کله چې پته ولګېدله چې نن موسی علیه السلام د مرګ فیصله کوونکی نو راغی دفاع ته ودرېدی چې داسې ورځ خو بیا ایمان پټ ساتل پکار نه دي اوس خو غیرت پکار دی چې پیغمبر به وژنې او ته به ځان پټ کړی چې خیر دی چې ما من نه کي نو ځکه په دغه ورځ باندې ایمان ښکاره کوي ځکه وایي وقال رجل من مؤمن رجل مؤمن الله نومونه د ذکر کړی ځکه دا دوه ډېر ښه صفات ذکر کړي ورته یو نارینتوب د غیرت خبره ده دویم ایمان پکې شته مؤمن دی دا غیرت پکې دا نرتوب پکې ایمان پیدا کړی دی ځکه ایمان انسان ته غیرت او نرتوب ورکوي رجولیت ورکوي من آل فرعون د فرعونیانو نو یکتم ایمانا پټې ساته خپل ایمان تر دې وخته پورې ځکه د نفس د خطرې په وخت کې کله خپل ایمان پټ ساتل جایز دی کنه آغا ځکه الا من اکره وقلب مطمئن بالایمان په ژبه باندې اقرار نه کوي ځکه ته پوهېږي چې که زه اقرار کوم سمدستي مې وژنې او بله لار نشته دی نو ته دا په ژبه باندې اقرار ونه کوې دا د دغسې خطرې په وخت کې خپل ایمان پټ وساتې نو دا جایز ده تر څو پورې چې تا ته الله پاک وس درکوي د ښکاره کولو یې خو لیکن کله چې دغسې د عظمت ځای راشي چې ستا نه اوچت انسان ته خطره ده نو بیا دفاع ته راځه ځان پرې ووژنه چې هغه نبی دی نو کله چې دغه وخت پر ایمان بعضې مفسرینه د یکتمو معنا کوي معنا د مضبوطولو سره د ایمان د ده قوي کوه مضبوطوی تر دې وخته پورې د ایمان ټریننګ کوه خپل ایمان چې قوي کړ او میدان د ښکاره کېدو راغی نو ښکاره یې کړ څه وویله اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله آیا تاسو وژنئ داسې یو سړی چې هغه هیڅ جرم نه لري صرف داسې وایي چې رب زما الله دی او داسې بدلین هم نه دی وقد جاءکم بالبینات او راغلی تاسو ته په واضح دلایلو سره د طرفه د رب ستاسو نه و ان یکو او که تاسو وایئ چې نه رښتیا نه وایي پیغمبر نه دی که دی دروغجن وي فعلی کذبو په ده باندې و بعد د دروغ وایي دی خپل د دروغو سزا به وویني ځکه د الله قانون دا دی چې څوک پسې دروغ تړي او په دروغ ځان الله ته منصوبوي زه دغه نبی یم هغه ته سزا ورکوي الله به خپله سزا ورکوي بیا تاسو څه حاجت دی چې وژنې و ان یکو صادقا او که رښتونی وي او تاسو یې نه منئ نو یصبکم بعض الذی یعدکم رسیږي به بعضې سزا هغه چې دی تاسو ویری وعدې درسره کوي که د ټول کفر او د ټول جرم سزا په دنیا کې ونه وینئ نو بعضې سزا د خپلو ګناهونو به په دنیا کې ووینئ عذاب به در باندې راشي ویرېږي د الله نه ان الله لا یهدی من هو مسرف کذاب یقینا الله هدایت نه ورکوي توفیق نه ورکوي هغه چاته د حد نه تجاوز کوونکی او ډېر دروغجن وي مشرک وي متکبر وي د هدایت لارې به بندې ګورې اسراف مه کوئ دروغو نسبت مه کوئ یا دروغ مه وایاستئ کنی هلاکېږي به لکه حدیث کې راځي چې یو ورځ عقبه ابن ابي معيط نبی صلی الله علیه وسلم په مکه کې په مانځه باندې وو په عبادت باندې مصروف وو راغی د شا د طرف نه د رسول الله و دې مرۍ ته څادر ور واچوه او رایخ که او دا مرۍ یې تېنه مضبوطه نیولې وه خفه کړی وو او بکر صدیق راغی چې راغی نو دا عقبه ابن ابي معيط دیکه ورکړه ایسته یې لرې وغورځوه او ورته ویې ویل چې اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله نو دلته مفسرین لیکي چې زمونږ د امت رجل مؤمن د موسی د رجل مؤمن نه بهتر وو ځکه د هغه په باره کې الله وایي چې یکتمو ایمانه او زمونږ رجل مؤمن چې یظهر ایمانه دا اول ورځې نه خپل ایمان ښکاره کړی وو د ابوبکر صدیق ایمان چې کله په پیغمبر راوړ دا اول ورځې نه اعلان د خپل ایمان کړی وو هغه ایمان نو پټ نو ساتلی په عظمت عمل کړی وو
اگر ته رسول الله صلی الله علیه وسلم پاول وخت کې ډیر صحابه ته اجازه ورکړې و چې خپل عقیده پټ ساتي او اظهار مکوي، لیکن دا ابو بکر غوندې سړی، دا عمر غوندې سړی، او داسې خلکو خپل ایمان پټ نه ساتلی. هغوی په عظمت عمل وکا، مرګ ته ویره ونه کړه، ایمان یې ښکاره کړ. ځکه نو دا درجه د رجل مؤمن د دې امت هغه بهتره ده درجې د رجل مؤمن د موسی علیه السلام نه. ابو بکر صدیق نو ځکه د ټولو انبیاو نه بعد د هغو د ټولو صحابو نه بهتر او څوک دی؟ ابو بکر صدیق دی، دا اوچتوالی درجې دی. یا قوم لکم الملک الیوم، ځکه په هغه کې عصرت علما لیکي کله چې ابو بکر صدیق ته دکا دی عقوبت ورکړه او رسول الله ته اخلاص کوي، نو دوی رسول الله پرېښوده او ابوبکر صدیق یې راونیوی. دومره یې ووهه چې بې هوشه شو هلته. چې کله بې هوشه شو نو بیا دغه د کور کسان رالل او ابوبکر صدیق یې کور ته په ځولۍ کې ویوړی. وایي چې کله په هوش باندې راغی نو اوله خبره یې د خولې نه دا ووتله چې زما ملګری څنګه دی، رسول الله څنګه دی. خپل د ځان مباره کې هېڅ ونه ویل چې زه خوږ شوی یم، وهله یم، بې هوشه شوی یم، دا فکر ورسره نه و. چې کله په خبرو راغی نو اوله خبره د خولې نه دا وه چې زما رسول الله څنګه دی، هغه چېرته دی. دې ته ویل کېږي قوي ایمان د ابوبکر صدیق. یا قوم لکم الیوم ظاهرین فی الارض، دې کې اوس دعوت د رجل مؤمن ذکر کېږي او خپل خلق ویروی د الله د عذاب نه، د دنیا نه بیا رغبته کوي. ګوره اے قوم زما، نن ورځ تاسو بار شئ ده ظاهرین فی الارض، زورور یاست په دې ځمکه کې، ظاهری غلبه د ځمکې تاسو ته کړې شوې ده، خو یاد ساتئ چې دا مو د الله د عذاب نه خلاصیږي، ځکه بادشاهي قوت چې دی د عذاب نه بیا نه خلاصیږي. ومن ینصرنا من بأس الله، څوک به زموږ مدد کوي د الله د عذاب نه؟ ان جا انا کراشی، که مونږ ته د الله عذاب راشي د هغې نه مو څوک خلاص کړي، هغې نه زموږ په خپل قوت باندې په خپل بادشاهي بیا نه خلاصیږو. قال فرعون، هر کله چې فرعون پوه شو چې دلته خو د موسی قوي ملګري پیدا شوه، په خپل خلکو ویرېده چې هسې نه چې زما په بدل کې خلک د رجل مؤمن ومني په هغه پسې روان شي. موسی اصله خو د بل قوم نه و، نو د ده قوم خلاف وکړه، د ټول د فرعون ملګري شوه. اوس خو د خپل قوم نه سړی پیدا شو، نو ځکه د خپل لارې ته بهتر وویله. قال فرعون، فرعون ما اریکم، زه نه ښیم تاسو ته الا ما ارا، مګر هغه چې زما پخوانۍ رایه ده. زه رایه نه درکوم تاسو ته مګر هغه چې مخکنۍ ده. د رجل مؤمن د بیان نه بعد زما رایه نه بدلیږي. هسې نه تاسو فکر وکړئ چې رجل مؤمن راغی نو زما رایه به بدله شي. نه نه، زما هغه پخوانۍ رایه ده. وما اهديكم الا سبيل الرشاد، زه نه ښیم تاسو مګر لار د کامیابۍ. زما لار د کامیابۍ دا د رجل مؤمن او د موسی خبره ونه منئ. اوس مکالمه د رجل مؤمن د هغه دویمه حصه ده، بیا د الله د عذاب نه او د آخرت نه ویره یې ورته دلیل نقلي ورته د یوسف علیه السلام نه ذکر کوي. وقال الذي آمن، وویل هغه نر مؤمن چې نن ایمان ښکاره کړی و، اے قوم زما انی اخاف علیکم، یقینا زه یریږم په تاسو مثل یوم الاحزاب، په شان د هغه ورځو د هغه ډلو چې د پخوا د کافرانو تیرې شوي دي. د هغوی باندې څنګه ورځ رالې، څنګه عذابونه رالل، په تاسو به هم راځي. څوک دي؟ مثل دا د قوم نوح، په شان د حالت د قوم نوح علیه السلام، د عادیانو، سمودیانو، والذین من بعدهم، هغه چې دوی وروسته تیر شوي دي. وما الله یرید ظلما للعباد، او الله اراده د ظلم د خپلو بندگانو سره نه لري. دغه قومونو ته عذاب ورکول ظلم نه دی، ځکه دا د دوی خپله سزا ده. و یا قومی، بیا د آخرت نه یری، اے قوم زما انی اخاف علیکم یوم التناد، زه یریږم په تاسو د عذاب د ورځې د چیغو وهلو نه. قیامت ورځ ته یوم التناد وایي، ځکه اوازونه به مشران به په کشرانو آواز کوي، کشرانو به مشرانو باندې کوي، او دارنګه اصحاب العراب به آواز کوي. دا سړي اوازونه ملکیږي په دغه ورځ کې، ځکه یو متناد ورته وایي. یوم تولون مدبرین، کله چې تاسو به ګرځئ شا ګرځونکي، ما لکم من الله من عاصم، نه به ستا دپاره د الله نه څوک بچ کوونکی د عذاب. ومن یضلل الله فما له من هاد، څوک چې الله ګمراه کړي نشته د هغه دپاره هدایت کوونکی چې د لارې ته.
ولقد جاءكم يوسف دليل نقل دي يوسف عليه السلام ذكر كي زكوا جدلت مصر كي دغ زمانه نمخ كي د يوسف عليه السلام بارشي تر شيوا د يوسف عليه السلام نمخ كي ام د د مشرکین د بت پرستو بادشاہ وا هغه بادشاہ چې په زمانه د یوسف علیه السلام کې موجود و هغه هم د فرعون په شان د خلکو ته ځان ته به د خلکو رب ویله خلکو به سجدې ورته کولې خو چې کله موسی یوسف علیه السلام راغی نو هغه بادشاہ په یوسف علیه السلام ایمان راوړ د هغه تابعداري اختیار کړه خو کله چې یوسف علیه السلام پیغمبر شو بادشاہ او هر څه اختیار ورته ورکړل شو څه زمانه بعد بیا دا د مصر خلک داغه د تابعداري نه واوړېدله داغه د ایمان نه واوړېدله نو څنګه عذاب پرې راغی نو بیا که تاسو بیا پیغمبر راغلی موسی علیه السلام که د ده ونه منئ نو بیا به داسې عذاب در باندې راشي لکه پس د یوسف علیه السلام نه چې راغلی و ځکه ویره ورکوي ولقد جاءکم یوسف من قبل یقینا راغلی و تاسو د یوسف علیه السلام مخکې بالبینات په ښکاره دلایلو سره توحید تفصیلي د یوسف علیه السلام په سوره یوسف کې نادل ذکر شو فما زلتم في شك هميشه تاسو په شک کې وای مما جاءكم به دا غد دین نجات راوړی و تاسو صحیح درنه د صدق نه په اکثر ایمان را نه وړ دا غد دین مبارک مشک کوا حتا اذا هلك تر دې چې هغه وفات شو دنیا نه رخصت شو قلتم لن يبعث الله من بعد رسولا تاسو ول نه برا دیږي الله د نو صبر پیغمبر هغه خبر هم تاسو غلطه وه الله دغه د بل رسول الله لیږلی اوس په ایمان راوړی كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب دغه شان دې گمراه کوي الله هغه څوک چې د حد نه تجاوز کوي او کلک شک کوي د الله د دین مبارکي الذين يجادلون في آيات الله دا ترقي ده چې اول گمراهان دي بیا شک کوي نو بیا ورپسې جدال کوي مناظرې کوي بحثونه کوي خلاف او جګړې کوي هغه کسان چې باطل جګړې کوي د الله د آیاتونو مبارکي بغیر څه دلیل نه تاهم چې راغلی دوی ته ځکه چې طعن او لعن او بدنامې لګول جګړې دي کبر مقطع عند الله لوی سبب د غصې دی د الله په نیز باندې و عند الذین آمنوا په نیز د مؤمنانو ځکه مؤمنان هم په دغه کفر او کبر باندې د دغه جدال باندې غصه کیږي یو کافر ته کذلک یتبع الله علی کل قلب متکبر جبار دغه شانتی مهر وی الله په زړه د هر کبرجن او زور ښکاره کوونکي باندې جبار چې زور ښکاره کوي زور چلوي په زوره خلک دین نه منع کوي په زوره پر خپل کفر مني الله به دغه په زړه باندې مهر ولګوي بیا به د هدایت لار بیا بنده شي دا د رجل مؤمن ښایسته وعظ شو خطبه شوه خپل قوم ته اوس فرعون بیا تلبیس کوي او خلکو ته وایي چې دا رجل مؤمن هم نارې وایي چې بل اله شته موسی علیه السلام نارې وایي چې بل اله شته خو زما عقیده دا ده چې زما نه سوا بل رب نشته دی نو ځکه زه ګمان کوم چې دا خبره صحیح نه دي نو یو تلبیس کوي که نه کوي که تاسو یې نه منئ او دوی د خپل رب را وښیي که نه او دوی خو وایي چې زموږ رب اسمانونو کې عرش د پاسه نه لیدل کېږي زه به ورپسې وخیژم هلته به چېرته ولټوم کوي وقال فرعون فرعون ای والایمان ابن لی صرحا جوړه که ماته یو دنګه بنګله لعلی ابلغ الاسباب شاید چې زه ورسېږم دروازو ته څه شي دروازو ته ځي اسباب سماوات لارو دروازو د اسمان دومره اوچته بنګله جوړه که چې اسمان ته بیا وخیژم څه کوي هلته فاطلع الی اله موسی زه به خبر واخم د اله د موسی علیه السلام ته اطلاع به حاصل کما خبر به حاصل کم د اله د موسی علیه السلام مبارکي چې رښتیا هلته د معبود شته دی او که نه هغه پسې به ور وخیژم خو نشته نه دی بنګله جوړوي نه پوهېږي چې نه دا خطر زما په وس کې دي خو دا قوم جاهل موندلی دی چې د هغوی یقین راځي که دی وغواړي ختلی شي که نه نو چې دی نه خیژي نو مطلب دا دی چې نشته د کوم شی نشته کوم رب نشته ځکه نه ورپسې خیژي په دې طریقه دی په دې جاهلانو تلبیس اچوي نو ځکه وایي چې وایي انی لاظنو کاذبا زه ګمان کوم په دې موسی باندې دروغجن وکذلک الله وایي ولې داسې وایره وایي زوینه لی فرعون سو عملهی ښایسته کړی شوی فرعون د دا بد عمل د شیطان د طرف نه وسد عن السبیل او منع کړی شوی د شیطان په وسوسې د حقې لارې نه وما کید فرعون الا فی تباب نو دا تدبیر او چل د فرعون مګر په تباهي او بربادي او هلاکت کې هر چل چې په خلاف د موسی او
دغه تابعدان نه جوړ کړ ټولو کې ناکام شو الله غر کا اخر وقال الذي امن دا درې مکالمه در رجل مؤمن دا تر څلو ختم آیت پوری دی کې د دعوت ورکه تابعداري د موسی عليه السلام ته د دنیا نه تزهید ورکی او کشر ایمان راوړي نو د اخرت زیر ورکی ورته څو ورته وای وقال الذي امن ولا غنر مؤمن اي قوم زما يتبعوني احدكم سبيل الرشاد زما پلا روان شي زخم تاسو لار د هدايت او د پوهې ځکه چې دا خو اوس د پیغمبر په ژوند کې موجود دی پیغمبر موجود دی نو مقصد یې دا دی چې زه داسې د هدایت لار ښیم چې دلیل لاسره دی تقلید نه دی دا چې زما خبره ومنئ زما تابعداري وکړي زه به په دلیل لار در وښیم دا بیا به پسې به روان شئ یا قوم ای قوم زما تاسو دنیا دوکه کړی یاست انما هذه الحیات الدنیا دا معمولي ژوند دنیا دی متاع لږ سامان دی لږه مزه ده وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ يَقِنًا كُور رُسْتَنَي دا آخرت او كور دا هميشه آرام دي او يا دا آخرت نجنت مراد دي يا ورز دا آخرت مراد دا من عمل سيئةً چاچ عمل وكدب دي نفلا يجزى إلا مثلها سزا نور كول كي مگر بقدر دا بدي باني دا يوه بدي يوه سزا دا ومن عمل صالحاً چاچ نیک عمل وکا من ذکر نون ساد نارینا یاد زنانا نا فوهو مؤمنون حال لاش دمو ایمان لن گئوم فولائی که یدخلون الجنہ یعنی عمل سرد ایمان نا انسان جنت داخلی نا یوازی ایمان او نا یوازی عمل دوار دی مرگرشی بیا با جنت تزیب یرزقون فیها بغیر حساب رزق ورکولیشی دوی تا پا دی جنت کی بغیر دشمار نشمار نشتا حساب کول پک نشتا او بغیر حساب مانا بی گمانا ويا قومي دا وس اخري مكالمه در رجل مؤمن دا او دل تدويس ديتا د شرك او د توحيد تفصيل ذکر کوي او د دوانو دعوتونو فرق ذکر کوي اي قوم زما ما لي ادعوكم الى النجات سدي مال را زتا خلاصون ترا بلا ما وتدعون الى النار تاسو ما ته دعوت ور کوي د اور طرف ته تاسو واستز مونږ د قوم نه مونږ په روان شه زه تاسو ته وایم چې د الله د هدایت لارې پسې روان شي زه مو د اور نه بچ کوم تاسو مې اور ته رابلئ تدعوننی اور ته څنګه بلئ تاسو ما دعوت راکوئ چې ستاسو الحه من دون الله ومنما چې ومې منل لأکفر تدعوننی الی الحتکم من دون الله دا تقدیر مفسرین وایي چې تاسو ما د دعوت راکوئ ستاسو معبودانو ته چې د الله نه سوا مو ګرځولی دي د څه لپاره لأکفر بالله چیز دا اللہ سر مخلوق شریک و گرزو ما و اشتر کبی انکار و کم دا اللہ پا توحید باندی و اشتر کبی ما لئی سلی بی علم او شریک و گرزو دا غصر آغا چی ما سر پی علم نوی و انا ادعوكم الى العزیز الغفار او زد دعوت در کم تاسو تازو رو رو بخم گزاتا لا جرما دا رد پشر فی دعا باندی خامخا انما تدعونن الیه اغا لارا چه تاسو ما را بلی اغی طرف تا لیس له دعوة دا غوی دا پارا دعوت دعا قبل اول نشتا اغا معبود من دون الله چه تاسو ما را بلی اغی طرف تا چه اغا لچه غوها اغا نحاجات و غارا لیس له دعوة نشتا دا غا دا پارا قبل اول دا دعا پا دنیا کی نم پا آخرت کی نا دا دنیوی مصیبت پا مدل کز ما دعا قبل اول شی نا دا آخرت دا عذاب و نجات دا پارا دا زما دعا قبل ولا شي ليس له معنى ليس له دعوه معنى استجابه دعوه دعاء نه قبل ولا شي دا زجاج وای یا ليس له دعوه دد د پارا سفارش نشته چې د تواز او کوم شفاعت د دې زموږ شفاعت وکي یا ليس له دعوه معنى ليس له حق الدعوه حق العباده هغه د عبادت او د دعا حق نه لري وان مردنا الى الله او زمون واپس الله تدا وان المسرفين هم اصحاب النار او يقينا ده حد تجاوز كون کے شر كون کے داور والا دی جہنم تب داخلی فستذكرون ما اقول لكم دا خاتمه دا بیان دا بخت طریق سرا تاس دنیا کے زما خبر و نہ منلا زک نا امید شدید دی خبر دینا دی دیش ہر دعوت پہ اخلاص اور تکئی خود دشمنی کے خلاف کئی او بس فرعون مقابله ته ولاړ دی وایي زر دې دریاد به کم تا تو هغه چې ما تاسو ته وویله که تاسو ما ویروئ چې مونږ دې وژنو نو فویزو امر الی الله زه خپل کار په الله سپارم زما ټول
مرگ او جون اور سے اختیار دا اللہ سر دی ان اللہ بصیر بالعباد یقینا اللہ علیدون کے دے پخبرو بندگانو باندی فوقاه الله سیئات ما مکرون پس بچ کے دین نادر مومن لر اللہ دا بدو آثارو دا آغا چلون نجدیو کول دا مقابل کی دا دوی چل داو چې دا رجل مومن با دخبر ایمان نبیر تا کفر تواری بر تا وشک تواری دا ایمان نبی منکی اللہ وی دی مکر کی ناکام شوا اللہ دی تینا بچو ساتا پا خبر ایمان وی ترمار کا پاتشو وحاق بیاد فرعون سوء عذاب اور اگیر شو فرعونانو بانی سخت عذاب دا اللہ دا طرفنا النار یورضون علیہا یو خبت عذاب داو چې دوی باندی غرق یدل رالا پا باہ کی غرق شوا دویم عذاب دا دی چې دوی با دا قیامت دا راتلو نمخ کی پا برزخ کی او پا قبر کی عذاب ورطا مخ کی گی اما هر ورز با دا ورد جہنم لوگی پی لگی گی او دا غی گرم والی دا گرم هوا پی رزی زکا انا روی ورزون علیها ور راندگی گی دوی اغیتا غدوم و عشیا او سباو بیگا دا دغی نک فا اتفاق دا مفسرینو دا آیت دلیل دے دا عذاب دا قبر دا پارا زکا چه رست اللہ ذکر کئی چه و یوم تقوم الساعتو دا ور چه دوی تا پیش کی گی سباو بیگا دا دا قیامت نمخ کدی خو کلا چه قیامت قائم شی نو بیا با اول شی چه ادخلو آل فراون اشد العذاب ننو باسی فراونیان سخترین عذاب تا دا دنیا دا عذاب دا قبرنا دا عذاب دا برزخنا لکا حدیث شریف کم دیت تفصیل دادی کلا چه یو سوکا آغا پا جواب کی ناکام شی او لا ادری لا ادری چی گوهی نو دغا بدبختا بدبانی قبر را تنگ شی او دا جہنم طرف تا یو کڑکی ورطر اخلاس شی نو دا غیر دا جہنم آغا تور لگی آغا گرم ہوا او آغا بد عذاب دی پا دی قبر کی سوزی او دا تا درد رسی کی ترسو چی قیامت رازی دغا تولگی گی انار یورزون علیها او غدون و عاشی که نید دا همیشوا دینا یعنی سبا نا تر بیگا دا بیگا نا تر سبا دبانی دا عذاب همیشه دا جهنم دا طرف نا جاری دی دا خلا جهنم تا ندی ورغ رای زکر قیامت ندی راغ رای لیکن دا جهنم اغبا دا عذاب دا تا وست محسوسیه لکه حدیث که رازی چی ابن کثیر ذکر کردی چی ارواهم القیت فی طیر سور یورزون علی الجهنم دا دوی دا روحونا پا دا تور و مارغان و ججور کی واچه ورشوا او هر وقت جهنم تا دوی دا روحونا ورپیش کی گی او اغا عذاب وینی او دوی ترسی گی و اذ یتحاجون فی النارین کرش سر مخامق شد دوی مشران و کشران نفیقول الضعفاؤ وای باغا کمزوری پا علم و پا عقل کی دا چاہتا للذین استکبروا دی خپل مشرانو ته چې هغوی ځانونه لوی ګڼل په علم او عقل کې دنیا مشرې کول دوی د هغوی تابعداري کول هغه مشرانو ویل دا کشران ورته وایي چې انا کنا لکم تبعا موږ ستاسو تابعداري کول په دنیا کې موږ د ګمراه شو فهل انتم مغنون عنا پس تاسو بد لرې کولی شئ زموږ نه دفع کولی شئ زموږ نه نصیبه من النار څه حصه د اور یو کټوله اور د مونږ نشي خلاصولی یو څه حصه خو مو بچ کړئ د اور نه دا همیشوال نه خو مو بچ کئ یو ورځ خو مو بچ کئ که نه مونږ خو ستاسو ته ډېره عبادت کړې تاسو ته مو تمه وه قال الذین استکبروا دا جواب د مستکبرینو دی چې نه مونږ عاجزه یو وایي به هغه خلک چې لوی ګڼل شوي وه لکه فرعون غوندې امامان د کفر مقتدایان د کفر مشران د کفر به وایي انا کل فیها مونږ او تاسو ټولو به جهنم کې یو ځان نه شو خلاصولی نو تاسو به څنګه بچ کو که زه نه وای په جهنم کې او دستان خزای می وای نو ما وتم ځان سره بچ کړی وای اوس خو مونږ یو ځای کنه او دا فیصله نه بدلیږي ځکه چې ان الله قد حکم بین العباد یقینی فیصله الله کړی دا د خپل بندگان ترمنځ او دا الله فیصله خود بدلیدو نه ده څنګه به مونږ تاسو جهنم نه بچ کو وقال الذين في النار ار کله چې خپل منځ کې نا امید شي مشران کشران ته چیغه وی چې مدد را سره وکي او مشران کشران ته چیغه وی چې مدد را سره یو بل باندې आवाजونه کوي خود چې کله دوان ډلې نا امید شي د یو بل د کومک نه نو یو आवाज وکي په څوکیدارانو جهنم باندې چې دا څوکیداران ملګ نرمي را سره وکي لګلا رب را کی چې کوم طرف ته وځو د جیل نه وای وقال الذين في النار وبوای هغه بدبخته
چې وو د جهنم کې پراته دي چا ته وو اله خزانه جهنم اغا څوکیداران د جهنم ته جهنم لغت کې ویخ تویل کیږي یا سخت تویل کیږي نو دلته دا جهنم سخت دی او ډیر جوور ویخ او تل لري ورته وبوای چې ادعو ربکم یخفف عنا ځکه دوی خو پوهیږي چې جهنم اختیار خو د څوکیدارانو سره نه دی کنه خو د دوی خبره خو منل کیږي دا به زموږ واسطه شي وای تاسو دعا وغواړئ د رب نه ستاسو نه چې سپک آسانه کې زموږ نه یو من یو ورځ د دغه عذاب نه د ټول همیشه د وتلو دپاره خو امید نه لرو خو که یو ورځ د عذاب مو نه مو بچ کړي نو هم به دا زموږ دپاره ډېر لوی غنیمت وي ورته ووایه چې د یوې ورځې د عذاب نه مو خلاص کړي قالو د هغوی جواب د ملایکو به بالتأکید وي چې نه نه سفارش څنګه ستاسو دپاره وینا څنګه وکړو الله ته قالو ملایک به ورته وایي اولم تکو تاتیکم رسلکم بالبیناتی ایا نو چې راغلی و تاسو رسولان په واضح دلایلو سره نو بیا تاسو نوې خبر چې دا جهنم شته او عذاب شته قیامت راځي قالو دوی به څه بلا ولې نه او دا خو مونږ خبر شوي و رسولان راغلي وو واضح دلایل راغلي خو مونږ نه دي منلي نو ورته وه ملایک وایي چې فدعو نو خپل اواز وکړئ که نه اوس مونږ ته څنګه سفارش پیش کوئ که نه چغې کوي وما دعاء الكافرين الا في ضلال ندې आवाज د کافرانو بلنه د کافرانو منګر پنا بربادي کدا ضلال برباد دا ایس چې غدا دا ایس دعا دا نه اوریدل کیږي آلتا او نه وسره د رحمت خبرې کیږي ان لا لننصر رسلنا والذين امنوا في الحياه الدنيا ويوم القيامه ويوم يقوم الاشهاد دې ځنه درېم باب تر اخره سورته پورې دی تسلی د مؤمنانو والا وتا امر دی چې بخنه واړې تسبیح وایسته الله به سره مدد کوي کله چې د چا سره مقابله مو راتله الله ته پناه وړي ځکه الله به سره مدد کوي الله زورور ذات دی یقینا مون الله وای مدد کوو د خپل رسولانو سره او دا چا سره چې ایمان راوړې په ژوند دنیا کې ځکه الله د موسی علی السلام او د بن اسرائیل سره مدد وکړ ټول یې بچ کړ د عذاب نه او د فرعون نه او دا سنور امتون دي و یوم یقوم الاشهاد کله چې او د دې گواهان زګه د انسان اندامونه ملائک انبیا د عمل نامې ټول په دې انسان باندې گواه دي کنه یوم لا ينفع الظالمین په اور چې فائدہ ونه ورکړي الاشهاد څوک دي انبیا دي او یا د مؤمنان په خپل به گواهی کوي او د انسان اندامونه دي او ملائک دي دا اشهاد دي په دې ورځ بلایان په ظالمین معذرتهم فائدہ به نه ورکړي د ظالمانو ته دروغ بهانې د دوی ولهم اللعنه د لپاره لعنت دی د الله د رحمت نه لرې کېدل دي او بشړل شې د الله د رحمت نه ولهم سوء الدار او د لپاره بد ځای د کور د اوسېدو د جهنم ولقد اتینا موسی الهدى واورثنا بني اسرائيل الكتاب دا اوس تسلید رسول الله ته او یو دلیل نقلی ذکر کوي چې مدد د الله برازي ګور مؤمنانو ته لکه څنګه چې راغلی وو موسی علیه السلام ته یقینا ورکړی وو موږ موسی علیه السلام ته هدایت واورسنا او پاتې کړو موږ بن اسرائیل ته کتاب د الله کله چې موسی علیه السلام لاړی نو کتاب او تورات الله بن اسرائیل ته پاتې کړ د دې کتاب صفت دا وو چې هدا و ذکرا لأولی الالباب هدایت او نصیحت د خوندانو د صفا عقل لپاره فاصبر خدا با راضی کتاب بند الله درکی کام ابي بم الله درکی خو یو څو وخت صبر غواړي پاس بیر کلاک شپ خپل خبره باندې مصائب ته کلاک شه د الله په عبادت باندې ټینګ شه زکه چې ان وعد الله حق وعد د نصرت د الله یقیني ده د صابرین سره واستغفر لذنبک بخنه غواړه د خپل ګناهونو دي کله چې جدال شو نو دلته استغفار دی روایا تسبیحات ډیر وایا الحمدلله ډیر وایا د دې په برکت به الله تعالی نجات درکړي وسبح بحمد ربک پاکی بیان او سره د خاصه صفاتو در استا بل عاشی والابکار فسبا او بیا کی عاشی د مازوا نه بعد ابکار او سحر وخت ته ویل کیږي ان الذين يجادلون في آيات الله دا بیا زور نه د مجادلینو ته چې قیامت او بعث بدر موت نه مني یقینا کسان چې جدال کوي
باطل جګړه کې د الله د آیاتونو مبارکي بغیر سلطان نه آتاهم بغیر د صالح د لنډه جو ترا غلې وي ان فی صدورهم الا کبر نشتا پزړو کې موږ لوی ده ما هم فی ببالغه ندی دوی رسیدون کې د هغه پر کولو ته آسې پرړې کې ځان او ته متکبر ښکاری لوی ورته ښکاری خو دې غت نشته چې د الله کبر او لوی ډیره زیاته ده نو ته چې د دوی کبر کې ستا په خلاف باندې ځان لوی ګڼي او په تا باندې ځان اوچت ګڼي نو فاستعذ بالله پناه ویسه الله ته د الله ته پناه ویسه الله به درته نجات درکوي انه هو السمیع البصیر یقینا دغه الله اورېدونکی اورېدونکی ذات دی لخلق السماوات خامخا پیدایش د اسمانو د ځمکې اکبر من خلق الناس ډیر لوی دی ستاسو په ګمان د پیدایش د مخلوق نه دا مخلوق باره کې الله ویزه دوباره پیدا کوم تاسو ته عجیب ښکاری نو اسمان څنګه پیدا کړ موږ څنګه پیدا کړ خو ډیر غټ مخلوق نو دا به څنګه پیدا کیږي دینه ول تعجب کوي ولکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن زیات خلق نه پویږي نه ولې نه پویږي قران خو یو شان بیانېږي ځکه نه پویږي چې انسانان قسمه قسم دي یو ړوند یو بنا دی یو غوګونو اوري بل نه اوري نو ځکه دوه یو شان فائدہ خو نه اخلي وما يستوي الاعمى والبصير نه دی برابر ړوند او لیدونکي عالم او جاهل دلیل والا او بے دلیلہ او والذین آمنوا وعملوا الصالحات او نو دے برابر مومنان نیک عمل والا او المسیون ہم بد عمل او بے ایمانا قلیل ما تتذکرون دیر لگ آغا دے چھ تاسو نصیحت قبل وید اللہ نا اوس قیامت را روان دے ولی ان الساعت لا آتیتو نتیجہ دلائل داشوا چھ قنن قیامت خام خارات ان کے دے شک نشد غیب رات لکی ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن زیاد دخل گنا ایمان روڑی وقال ربكم ادعوني ارګل چې قیامت کې د نجات لپاره عقیده او عمل د توحید ضروری دی نو اوس دې آیات کې توحید په دعا ته ترغیب ورکوي او واحد لله وړي چې الله ته یوازې خپل چغې دنیا کې مو هي نو په قبر کې هم الله در رسیږي او دا رنګ په میدان د حشر کې هم الله مدد کوي هر وخت کې الله ته आवाज کوي ځکه مددگار مو هغه دی قبلون کې د حاجات مو هغه دی ذمہ وار د حاجات مو هغه ذات دی وقال ربكم ادعوني ويل رب ستاسو عجت غوړې زمانہ دعا غوړې زمانہ زبې قبل اوم درتا دا د الله وعده ده هر دعا د دعا کوون کې چې د الله ته وو کې الله یې قبل اوم اوس دا قبل اول د مؤمن د دعا یقین دي خو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قبل دل د سن عبارت دي کله دا سوي چې ته یو حاجت لري غوړې د الله نه او دعا دې وکړه عین هغه حاجت دې پوره شي بس دعا دې قبول شي دا یو طریقه ده دویمه طریقه دا ده چې ستا د دعا د وجنه کام دغه شی مطلوب چې ته غواړې دا پوره نه شي خو یو بل مصیبت بستانه لري شي کېدای شي تا باندې یو مصیبت لیکل شو را روانو تا دعاګانې کولې هغه مصیبت نه الله خلاص کړي در باندې رانغی نو ته هیڅ خبر نه یې خو ستا د دعا د وجنه ډېر مصائب دانه بچ شوي دي او درېم قبل دل دو دعا څه دي په دعا باندې بدله ورکول دي ثواب ورکول دي اوس مونږ مونځ الله ته کوو سجده کوو د الله نه قبلول غواړو کې نه غواړو روژې نیسو زکات ورکوو نو قبلول غواړو د الله نه قبلول څه دي په آخرت کې د دې اجر او بدل غواړو نو دا دعا خو هم یو عبادت دی دعا هو العباده نو د دې هغه بدل خو په آخرت کې ملاویږي که دنیا کې تا ته هغه شی ملاو نشي ځکه نو په دې یقین باندې الله تعالی سوچته وا چه زه مؤمن یما او الله واید مؤمن دعا نه ردی کی قبلی کی با او دویم وجه ده قبل دو چې شرایط ده قبل ده پر کړی وی چې کوم شرطونه او آداب ورتا رسول الله صلی الله علیه وسلم خود لري دي پاغه شرطونه باندې دعا وکا زده کا او بیا پاغه شرطونه دعا وکا چې قبول شي ځکه حدیث کرا دي یو سړی وړ اش اس اخبار خبیب هم بخاری سر هم ببروی او ډیر عاجز او انکسار ولا انسان وی الله تعالی الله سوچت کړی شي یا رب یا رب لیکن دعا به نه قبلېږي ولی وای ځکه چې خوراک حرام دی سکا کې حرام دی لباس یې د حرام نه دی خوراک او کاروبار یې د حرام نه دی نو څنګه به دعا قبول شي دی د ځان پاک کې عقیده دې پاک کې خوراک دې پاک کې حلال رزق دې وخوري حرام نه ځان بچ کې نو دعا به هم قبول شي عبادت به هم قبول شي ان الذين يستكبرون عن عبادتي څوک چې لوی کې زما د عبادت او د دعا نه دلته عبادت دعا ته وایي یو څړې ځان لوی ګڼي
اس کله به ونه ویني چې الله تعالی سه وزاري وکي دعا وکي الله تعالی اوچت کی وېدا چې برجن دی نو سید خلون جهنم داخرین زرد ناخر بو جهنم تخوار او زلیلان الله الذي جعل لكم الليل دا اوس دلیل عقل دی الله غزاد دی جوړ کړی استاد د پرشپه تیار دي تسكنوا في چارام بگو کې والنهار مبصرا او ګرځوي د ورځ رڼا چې تاسو بگید الله فضل ورټوي ان الله دا نور الفاظ سره قران کریم بنور ځنه کې راغلي جعل الليل مظلما والنهار مبصرا لتبتغوا من فضله ان الله لذو فضل على الناس الله خاون د لوی فضل په خلکو باندې لیکن زیاده خلکو نه شکر نه ادا کوي ذالکم الله ربکم دا دلیل د مخ اندجام ده دغه کارون والله الله ستا سبحانه کوونکی دی خالق کل شی پیدا کوونکی د ټول مخلوقات دی لا اله الا هو نشتا اقدار د بندگی پاک سره مگر دغه الله دی فانا توفکون پس څنګه تاسو اوریدلی شئ د الله د صحیح لارې نه کذلک یوفک الذین کانوا بآیات الله یجحدون علت یې دا دی چې د آیتونو نه منکر شوی د احکامو د الله نه منکر شوی خپله به د دین نه واوړې دغه شی اوړي هغه کسان کانو بآیات الله یجحدون چې و به د الله د آیتونو دلاند انکار به کولو اوس نور دلایل دي الله الذی نعمات د الله وګوره د زمانې انعامات او د مکان انعام الله غزات ته چې تاسو له ځمکه آرام وګرځولې د قرار دام ځکه چې خوځېږي نه فائدې ته نه په اسانۍ اخلي وسما بنا آسمان چت ادرو بارا بغیر دستنونا وصورکم او تاسو له خیسته شکلونو درکړي دي بدلونو درکړي دي فاحسن صورکم خیسته کړي دي شکلونو تاسو په نور مخلوقاتو ځکه د انسان مبارک الله وای لقد خلقنا الانسان قلت الله سوره التين کې وای لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم خقد قامت او شکل الله انسان ته ورکړي دي ورزقكم من الطيبات او رزق د پاکیزه خوراکونو نظر کړي دي نو دغه ذات الله ستاسو رب دی فتبارک الله رب العالمین پس برکتونو والا هغه ذات دی چې پالنه کوونکی د مخلوقاتو دی برکت ډیرې فائدې پیدا کول او فائدې په وخت پیدا کول او زیاتول هغه کې تاثیر اچول دا د الله کار دی هو الحی دلیل راووته هغه ذات همیشه ژوندی دی نشته حق دا د بندګۍ سوا د هغې نه نو فدعو مخلصین له مخلصین له الدین عجتو غایه د هغه نه خاص هغه لره دعا کون کیا و عبادت کون کی شئیم الحمد لله رب العالمين طول صفات دا کمال خاص اللہ لرا فلنا کون کی طول مخلوقات دیم قل انی نهیت وانا عبد الذین تدعون من دون اللہ دا نتجہ دا مخی دلائل دا چی دا دلائل مستلزم دی نفی دا شرک لرا و تو آیا زمان اکڑے شوی ما چی عبادتو کم دا غچا چی تاسو را مدر شو ارتو آئے سوا دا اللہ نے بندگی کوئیم لما جان البينات ارکل جرال الما تواضح دلائل و امرت ان اسلم رب العالمين او ما تامر شوی چې زه تابعدار شم در رب العالمین د پاره اخکار کوم خپل اسلام او توحید او ایمان لرم هو الذی دلیل عقلی او مختلف حالات د انسان ذکر کوي وخت د پیدایش د انسان تر مرګ پورې دغه حالات په انسان راضی د دې حالات او تغیرون کې الله دی الله غزا ته تاسو پیدا کړی د خاور نه ثم من نطفه بیا د نطفې نه اصل اول انسان د خاور نه دی باقی انسانان د نطفې د مور پلا نه دی ثم من علقه بعد ټوکلې وین نه ثم يخرجكم طفلا بیا راو باسه تاسو وړ ماشومان د مور د رحم نه ثم بیا تربیت درکې درکې د دې لپاره له تب لغو واشدکم چور سګه قوت د ځوانې ته دا تربیت مجاری ځوانان بشي ثم بیا عمر درکې تاسو تالی تکونو شیوخا عاقبت دا چې شیخ صاحبانو بوډاګانو سپینګری وشیم دا حالات تی اول صرف وبوي بیا ټوکړه غوښه شوي بیا وړوکی ماشوم پیدا شوي او کلن دو کلن وي یو څو میاشت وي بیا تربیت وشو قوي ځوان شوي واپس کمزورتیا ته روانې قوتونه د کمیږي نو شوخن بیا ځای بوډا شي ومنکم من یتوفا من قبلهم بعض پتا سو کې هغه جمله شي مخ کې د بڑاواله نزوانه کې وړو کواله کې ملشي الله دا کار کوي اراتل پلمبر دی او تل بلمبر دی ځکه اول پلار پیدا کیږي بیا اور پسې زوی او داسې نصیب لیکن تل د دنیا نه پلمبر نه کنا کله پلار ژوندې زوی مرشي نکه ژوندې لمسې مرشي
نو دی وجنا ټول داسې نه دي چې بس خامہ خامہ بډاوال ترسیږي باز مخک مری خدا کار الله کوي لري تبلوغ اجر مسما چور سی گیا غنټه معاینه د مرګ ته دار چا نټه د مرګ مقرره ده هغه تیر سی ولعلکم تعقلون اذر پار عقل نه کار واخلې دا دلیل سره پار بیان کی عقلی دلیل نه خپل په نفس کې سوچو کوي نو خپل رب وو پیژنې دلیل ان فوسی دی هو الذی بل دلیل دی حالات د انسان الله غزاته ژوند کول عمر کول کې مرګ او ژوند هغه په اختیار کې دی فاذا قضا امرا کله چې فیصله وکړي او کار د کولو فإنما یقول له کن فیکون پس وای دا مبارک شان او کیږي با الم تر الی الذین دام زور نه ده آیات سوچ نه کې هغه چا ته یجادلون فی آیات الله چې باطل جګړه کوي د الله د آیاتونو مبارکی انا یصرفون څنګه اوریدلی شي د حق نه بل طرف ته الذین کذبوا بالکتاب دا چې د حق نه اوري دا څوک دي هغه دي چې دروغجن ګڼي د الله کتاب لره نسبت دروغ ورته کوي او ما ارسلنا بهم او په هغه مسله چې مونږ په خپل رسولان را لېږلي دي چې هغه د توحید مسله ده سورې انبیا کې 25 سورې نحل شپږ دېرش کې ډېر شوي وجه رسولان سره پاره راغلي وه وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحي الیهم انه لا اله الا انا فاعبدون ټول انبیا دا مقصد و فسوف یعلمون ار کله چې دوی ونه منه تکذیب وکړه زرد پته ورته ولګیږي د خپل دې ګناه کله به پته ولګیږي چې کله دې مرشي او قیامت روان شي